سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ښه راغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سره ټوکو ته لویه څارنوالي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په اړه په خپلې پرېکړې ټینګار کوي سپینه ماڼۍ په افغانستان کې خپله تګلاره څېړي او ایرانی چارواکی وایي چې د خپلو حقونو په اړه له چا سره خبرې اترې نه کوي اوس هم بشپړ خبرونه لوی څارنوالي دا مسؤلیت لري چې که د ټاکنو د شکایت اورېدنې په خپلواک کمیسیون کې د قانون ماتول وویني هغه وڅېړي د لوی څارنوالي مرستیال د دې خبرې په کولو سره وایي چې د یاد شوي کمیسیون خپلواکي هم ځان ته حدود لري خو د ټاکنو د شکایت اورېدنې خپلواک کمیسیون وایي که لویه څارنوالي د هغوی په کارونو کې لاسوهنه وکړي د دغه کمیسیون له جدي غبرګون سره به مخامخ شي د دې تر څنګ لویه څارنوالي وایي تر څو چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس بیرته خپل کار ته ستون شوی نه وي دوی دغه کمیسیون ته وخت ورکړی دی په داسې حال کې چې لوی څارنوال د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته 12 ساعته وخت ورکړی و تر څو دغه ادارې ته د څېړنو اجازه ورکړي خو لوی څارنوال وایي تر هغه چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس چې اوس مهال په ځینو کورنیو ستونزو بوخت دی حاضر نه شي لوی څارنوالي به انتظار وکړي محترم رئیس صاحب مستقل انتخابات برشان یک مشکل خانوادگی یا مرداداری پیش آمده بود اینا در جنازه و فاتحه مصروف بودن دمی دو روز به وظیفه خود تشریف ناوردن چون مرجع تصمیم گرنده اونا هست ما امی میاد تمدید کردیم ما انتظار خواد کشیدیم اگر اینا امروز هم تشریف نبیان سر تا وقتی که اینا بیان سر وظیفه ما انتظار خواد کشیدیم له دې سره هم مهاله د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي د کمیسیون په داخلي چارو کې هیڅ ډول مداخله نه کوي خو وایي چې دغه ارګان د قانون پر بنسټ صلاحیت لري که چیرې مسؤلیت د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون ته هم متوجه شي د دغه کمیسیون په اړه به هم څېړنې وکړي اگر مسئولیت و موارد نقض قانون متوجه کمیسیون شکایات انتخاباتی هم شما ما او را به بررسی خواهد گرفت این صلاحیت قانونی ماست له بلې خوا د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون وایي هیڅ یو ارګان هم د دغه کمیسیون په کار کې د مداخلې حق نه لري لوی څارنوالي نهادی نیست که صلاحیت دخالت در کار تخطیه انتخاباتی را داشته باشد که رسیدگی به آنها از صلاحیت های کمیسیون شکایات انتخاباتی است هر نهادی که به خود اجازه دهد که در کار کمیسیون شکایات انتخاباتی دخالت کند باید مسئولیت عواقب نامیمونی که ناشی از قانون شکنی روی خواهد داد بر عهده بگیرد په پارلمانی ټاکنو کې درغلی او سرغړونې او د هغو څېړنه هغه موضوع ده چې یو لړ ننګونې راولړې کړې دي او دا چاره د دې لامل شوې ده چې له دغو ټاکنو څخه د 3 میاشتو له تېرېدلو وروسته بیا هم د ټاکنو وروستۍ پایلې نه دي روښانه شوې د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ د دوو ټاکنیزو کمیسیونونو ترمنځ د کار په نه همغږۍ نیوکه کوي دغه بنسټ ویاند وایي چې د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې ستونزې شته خو اوس دغه کمیسیون غواړي چې خپلو کارونو ته د مشروعیت په ورکولو سره د ټاکنو د شکایت اورېدنې خپلواک کمیسیون تر خپلې اغېزې لاندې راولي نوموړی وایي چې د دغو دوو کمیسیونونو ترمنځ نه همغږي کولی شي د ټاکنو پر وروستیو پایلو ناوړه اغېزه ولري د ټاکنیزو کمیسیونونو ترمنځ د همغږۍ نشتوالی وروسته له هغه مطرح کیږي چې د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون هغه ګډه اعلامیه چې د لړم پر 18مه نېټه د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون او ټاکنو د خپلواک کمیسیون ګډه اعلامیه تر نامه لاندې خپره شوې وه بې باوره وبلله کمیسیون محترم مستقل انتخابات دیروز دوشنبه 17 عقرب سندی را زیر نام اعلامیه مشترک کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون شکایات انتخاباتی و نشر رساند از آن جایی که این اعلامیه یک سند پیشنویس بوده است و به تصویب کمیسیون شکایات انتخاباتی نرسیده است کمیسیون شکایات انتخاباتی نشر آن را اشتباه و اعلامیه مذکور را بی‌اعتبار می‌داند البته کمیسیون مستقل انتخابات به سبب این اشتباه پیش آمده به صورت رسمی از این کمیسیون معذرت خواهی کرده است د تیرې سه‌شنبې په ورځ د ټاکنو خپلواک کمیسیون د یوې بلې خبرپاڼې په خپرولو سره د دواړو کمیسیونو د ګډه اعلامیې د بابېزه ګڼلو غوښتنه وکړه او د هغو د لیږلو له امله یې بښنه وغوښته له بلې خوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون ته د دغه ارګان د کابو زرو کارکوونکو د وپېژندلو خبر ورکوي خو د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون وایي تر دې مهاله د دغه کمیسیون هیڅ یو کارکوونکی په رسمي توګه دوی ته نه دی ورپېژندل شوی هڅه مو وکړه چې په دې اړه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون نظر ترلاسه کړو خو په دې کار بریالي نه شو
له د سره جوخت افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ او د ولسی جرګې شمیر غړي د دې ډول همغږي په نشتون نیوکه کوي. اعلامیه های مشترکی به نشر میرسه و بعدا دیده میشه که سوی تفاهمات بوده در بین و یک اداره رد میکنه و این در نهایت نقش هر دو کمیسیون مخصوصا در مقطع زمانی فیلی که نقش کمیسیون شکایات بسیار سازنده است نقش ازی صدمه میبینه و ما امیدوار هستم مسئولین کمیسیون شکایات به این مسئله و اهمیتش پی ببرن اجرات مستقلانه و جداگانه در چوکات قانون داشته باشه تا اعتباری از اینا صدمه نبینه. ممکن نیست یک بیانیه به مطبوعات ارسال بشه بدون هماهنگی و بدون رایزنی، بلکه بحث اساسی اعمال فشار هست که مسئولین کمیسیون انتخابات را در مقاطع وادار به صدور بعضی از بیانیه ها میکنه و بعدن که فضا نرمالتر میشه اونها مجال پیدا میکنن تا حرفی که از آدرس اونها اعلام شده او را پس بگیرن. په همدې حال کې د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون د یو شمېر دولتي کړیو لخوا د فشار شتون تاییدوي، خو وایي چې دغه کمیسیون به د دغه ډول فشارونو له امله تر اغېزې لاندې رانشي. بیا هم ښه راغلی خپلو خبرونو ته دوام ورکوو. لکه څنګه چې مخکې مو هڅه وکړه چې د لوی څارنوالۍ له مرستیال ښاغلي رحمتالله نذیري سره ټلیفوني اړیکه ولرو خو وشلیدله او همدا اوس مو سره د ټلیفون په کرښه دی چې د ټاکنو د مسلو په اړه به ورسره وغږېږو. ښاغلی نذیري زما غږ اورئ؟ بله ښاغلی نذیري ډېره مننه کوم چې زموږ بلنه ومنله. د ټاکنو د شکایت اورېدنې خپلواک کمیسیون وایي چې د لویې څارنوالۍ په ګډون هیڅ کومه اداره حق نه لري چې د دوی په کارونو کې لاسوهنه وکړي. ستاسو غبرګون په دې برخه کې څه دی؟ افغانستان که چه کم کمیسیونونه دن تا کار کنی یا هر اداره چه در افغانستان که کار کنی یا هر قبر افغانستان چه در عقد افغانستان ده اساسی قانون تا بیده هر سلامتون چه دوی تا ورکسی میدی ده قانون بوجبان دی اگا هم در افغانستان ده اساسی قانون نمدن شخری نکه چوک ده کم اداری سلاحیتونه نپیزنی نو اصلا ده قانون اساسی نپیدوی نکوی در این حساب باندی دی قانون اساسی قانون نسل چلور درسن اماده کاملا نقص کیدی دکه بقیه که تحقیق او تحقیق دی متهم یا وزنه وزیفه در چلوی تارانوهی تسپارد شویده او بله هیچ چوک دیدی حق نداری نو که دا دی کمیسی دی شکایت دی کمیسیون هرایی او که دی انتخابات دی کمیسیون هرایی کم وزیر دی وکیلی او یا هر چوک دی بله بله کاغلی نظری تر اوسه پوری تاسو ویلی دی چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په اړه مو کابو دیر شکایتونه ترلاسه کړي دي. کوم شکایت هم شته چې د ټاکنو د شکایت اورېدنې کمیسیون په اړه وي؟ فکر کوم چې یو یا دوه شکایتونه هم د ټاکنو د شکایت د کمیسیون په اړه موجود دي. بله زیاتره شکایتونه چې من یې هم تعداد تر څلور پنځوسو هم زیات شو اکثریت چې د انتخاباتو د مستقل کمیسیون په مورد کې دي. یوه خبره باید تاسو ته اضافه کړم چې نن موږ به حیاتان لیږلي وو څارنوالان به لیږلي وو د ټاکنو مستقل کمیسیون ته نن هم دوی د موږ اتلس قطعې استلامونه تسلیم شول او پرون یې هم څلور قطعې استلامونه تسلیم شوي وو چې په دې حساب باندې هغه مشکل چې د موږ او د دوی ترمنځ راپیدا شوی وو هغه هم پای ته ورسېده. د دغه استلامونو په توضیحاتو سره چې دوی موږ ته راکوي زموږ کارونه شروع شول او مخکې به ځي. بله کاغلی نظری را وشود ټاکنو د خپلواک کمیسیون د موضوع په اړه تاسو ویلي تر هغه پورې چې کاغلی معنوي بیرته خپل دفتر ته ستون شوی نه وي نو تاسو دغه کمیسیون ته وخت ورکړی دی. نو تاسو اړیکه نیولې نه ده له کاغلی معنوي سره چې هغه به څه وخت دفتر ته ستنېږي؟ جناب محترم معنی شاید من هم دفتر کنم و راقل یا فاتحه که مصروف و کوکنه که مختاران وران هم تولی که هم تا ده کمیشون ماوینین موجود و او ده دیمون ده سران وران هم اگر پختن یا گرویدن چیم بون اسلامون رو که بسا دیکنه او ده ده رو تنزیحات رو ده روسته مختیره کرد. بله دورسته پختن پتوگا لوی سرانوالی دا حق لری چی د شکایتونو د څېړلو په پایله کې چې دغه شکایتونه په رښتیا سره رښتیا وي او درغلی شوي دي دا حق لري چې ټاکنې غیر قانوني او نامشروع اعلان کړي. دا د لوی څارنوالۍ صلاحیت نه ده څارنوالۍ شرچېړي او پلټنه یې کوي او هغه څوک چې مجرم وښي یا متهم وښيږي هغه محاکمې ته راکاږي. خو
خو صرف لوی څارنوالۍ به د دې مسلې په خپلې خپلې نیکې مشورې اړوندو مقاماتو ته وړاندې کوي، بیا د هغوی صلاحیتو چې په دې اړه څه تصمیم نیسي. ښاغلی نظري، ستاسو له څرګندونو او معلوماتو څخه یوه نړۍ مننه کوم. ډېره مننه. د لوی څارنوالۍ مرستیال ښاغلی رحمت الله نظري و چې د ټاکنو په اړه یې زما پوښتنو ته ځوابونه راکول. راځو د بل خبر په لور. سپینه ماڼۍ په افغانستان کې د دولت له وسله والو مخالفینو سره د خبرو څرنګوالی او همداراز د سیمه ییزو پولیسو رامنځته کول او په دې هېواد کې د جګړې تګلاره تر څېړنې لاندې نیولې ده. یو امریکایي چارواکي واشنګټن پوسټ ته ویلي دي چې دغه څېړنه به تر راتلونکې یوې میاشتې پورې پای ته ورسیږي. دغه امریکایي چارواکی چې د خپل نامه له څرګندولو ډډه کوي وایي په افغانستان کې د جګړې د ستراتیژۍ په اړه د اوباما د څېړنو په څنګ کې سپینه ماڼۍ د هېواد د ملي پوځ او پولیسو د کیفیت او شمیر او دغه راز له اداري فساد سره په مبارزه کې د ولسمشر کرزي د پرمختګونو څېړنه هم کوي، خو یو شمیر کارپوهان د اوباما په ستراتیژۍ له نیوکې کولو سره دغه څېړنې اغېزمنې نه ګڼي او وایي اوباما باید په دغه ستراتیژۍ کې د افغان دولت وړاندیزونه هم په نظر کې نیولي وای. بهترین رایست که استراتژی از نو بررسی شوه، نواقص ازی برطرف شوه و یک جا با دولت افغانستان استراتژی ساخته شوه، یک جا با اینا استراتژی ساخته شوه که اینها از مملکت خود، از خاک خود و از وطن خود معلومات کافی دارن، مردم خود میشناسن تا بتانن مردم به طرف دولت بیه و زمانی که مردم به طرف دولت آمد از مخالفین جدا میشه، بدن سبب موافقت میشه. سپینه ماڼۍ په داسې حال کې د افغانستان د جګړې د ستراتیژۍ څېړنه کوي چې ولسمشر اوباما کابو یو کال وړاندې د افغانستان د جګړې لپاره د دغې ستراتیژۍ وړاندیز وکړ، خو دغه امریکایي چارواکی وایي اوسمهال سپینه ماڼۍ څېړنه کوي چې دغه ستراتیژي په سمه توګه عملي شوې ده که نه. راهکارهای دولت ایالات متحده امریکا در افغانستان خالی از نواقص نبوده، نواقص وجود داشته که اونها در صرف در یکی از چیزهایی که وجود داشته که صرف در مناطق جنوب و در مناطق جنگ اونا توجه بیشتر مبذول داشتن نسبت به مناطق امن. بهتره داره چې د افغانستان د ستراتیژۍ په رابطه باندې د مذاکرات و د مفاهمې او د حل د لارې نه یو تغییر او تبدیل راولي. دغه امریکایي چارواکي واشنگټن پوسټ ته ویلي دي چې سپینه ماڼۍ کابو دوه اونۍ وړاندې په دې اړه خپلې څېړنې پیل کړې دي او تمه کوي چې د روان میلادي کال تر پایه پورې د دغو څېړنو ځینې لاسته راوړنې د خلکو او کانګرس په وړاندې روښانه شي. ځو د یوه بل خبر په لور. سږ کال په افغانستان کې د بندیانو شمېر زیات شوی دی. ویل کېږي چې پروسه کال په ټول افغانستان کې 14500 تنه بندیان و، خو دغه شمېره 18000 تنو ته اوس رسېدلې ده. د عدلي وزیر د دغو بندیانو د ساتلو لپاره اوسنی زندانونه بسندوی نه بولي او وایي دغو بندیانو ته د روزنیزو پروګرامونو کموالی بله ستونزه ده. د عدلي وزیر که هم په هېواد کې د شپږو زندانونو د بیا رغولو خبر ورکوي، خو دغه زندانونه د 18000 بندیانو لپاره کافي نه بولي. یکی از جمله از این مشکلات تاوری که شما فرمودین موضوع عزیز است که ما یک دیتابیس مکمل، یک فرم پیگیریه که ما داشته باشیم در تنظیم کارهای خود که مجرم متهم از تاریخ گرفتاریش تا زمان رهاییش باید مسلسل تعقیب باید بکنه. متاسفانه این همین چیز همین نظم ما نداریم. این نشانده یا نمایندگی حاکمیت قانون در کشور ما میکنه. لبلی خواب ولایتونو که هم د جلونو مسئولین د خزینه بندیانو او د هغوی د ماشومانو په وضعیت نیوکه کوي او د هغوی د وضعیت د څېړنې غوښتنه کوي. د ولایت مشکلات ما زیات داریم، حتی ما که د جلال آباد رفتیم بسیار مبوسین ما متر چی بود گفت ما یک دست باز اونجا کورس سوادآموزی رو برشان ایجاد کردیم. اطفالشان باید دور از مابس باشه، به پیش مادرانشان نباشه، اثرات ناگوار به سر اطفال میمانه. د دلی وزیر لمرسته کوونکو ادارو او نړیوال ټولنې څخه په هېواد کې د بندیانو د وضعیت د ښه والي لپاره د مرستو غوښتنه کوي. د افغانستان د بشري حقونو او مدني ټولنې د سولې د عالي شورا جوړښت د اندېښنې وړ بولي او ټینګار کوي چې د سولې په خبرو کې باید عدالت په پام کې ونیول شي. هغه غونډه چې نن په کابل کې د سولې او عدالت په نامه جوړه شوې وه، د نورو تر څنګ په افغانستان کې د اروپایي اتحادیې مخکني استازي فرانسیس وندرل او د پاکستان پېژندل شوي خبریال احمد رشید هم ګډون کړی. په دغه غونډه کې چې د نړیوالې ټولنې د ادارو کابو اویا استازو او پېژندل شوو څېرو ګډون کړی و، ټینګار وشو چې له طالبانو سره به خبرې هغه وخت بریالۍ وي چې په هغو کې عدالت په نظر کې ونیول شي. په دې لړۍ کې باید ګامونه پورته شي او د دولت د وسله والو مخالفینو سره د خبرو لپاره یو داسې هېواد چې دواړه لورې پرې باور ولري په نظر کې ونیول شي.
له دې سره هم مهاله په افغانستان کې د اروپایي ټولنې پخوانی استازی وایي په دغو خبرو کې باید د ښځو حقوق تر پښو لاندې نه شي. د دولت له وسلوالو مخالفینو سره په خبرو کې باید د ښځو حقونه په نظر کې ونیول شي او د هغه راز کوم پرمختګونه چې په دې موده کې شوي باید له منځه لاړ نه شي. دا په داسې حال کې دي چې افغان دولت له دې وړاندې هم څو ځله د دولت وسلوالو مخالفینو ته د خبرو وړاندیزونه کړي دي، خو دغه وړاندیزونه په پرله پسې توګه د هغوی لخوا رد شوي دي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي په ښار کې د خپل سر ودانیو د جوړولو له امله د کورنیو چارو البته د ښار جوړونې په وزارت نیوکه لري. دغه کسان وایي چې یو شمېر زورواکو د خلکو د کورونو په منځ کې او ان په پارکونو کې ودانۍ جوړې کړې دي یا هم د جوړولو په حال کې دي. اخوا د ښار جوړونې مرستیال وایي چې په دې برخه کې کابل ښاروالۍ مسؤلیت لري نه دوی. د ولسي جرګې ځینې غړي وایي یو شمېر زورواکو د کورونو په منځ کې لوړې ودانۍ جوړې کړې دي چې د خلکو د ځورولو لامل کېږي. د ولسي جرګې غړي د دغو لوړو ودانیو جوړېدل د قانون پر خلاف بولي. یک نوع تخطی و تعدید به حقوق سایر همسایه هایی که در منتخب اکثرا پارک هایی که در شهر خصوصا در شهر کابل بود است و جایی بود است باید ثبت می شود و پارک ها می بود اونا را بعض بانک ها و بعض شخصیت های دورمند می خواهند به منزل ها را ایجاد کردیم و حتی به گفته شاروالی و به دولت هم اونا معطل کردیم و کارشان روان است. این بلند منزل ها به شخص متخاصل فاصل ها تولید می کنند. لا بل پلاوه د ښار جوړولو وزارت مرستیال تاییدوي چې د ځینو لوړپوړو ودانیو په جوړولو کې قانون تر پښو لاندې شوی، خو وایي کابل ښاروالي باید د دې کار مخه ونیسي. یک زورمندان و یک مردم با وسیله ها با نفوذاتی داره اینا میدونه که خلاف قانون دی کار کنه. طبعا به شهر کابل ما شما میبینید این یک حالت خاص است که همه دی میدونه. باز هم میگم که دیجا شهرداری کابل که ارگان تطبیق کننده است دیجا با صلاحیت مسئولیت است دیجا راستا باید کار کنه. د ولسی جرګې دغه استازي د ځینو ولایتونو د ماستر پلان په پلي کېدو کې د ښار جوړولو پر وزارت نیوکه کوي. په ټول افغانستان کې د لویې څارنوالۍ د کارکوونکو د مسلکي زده کړو د وړتیاو د لوړولو لپاره پروګرامونه پیلېږي. لویې څارنوالۍ وایي چې مخکې له دې هم دغه راز پروګرامونه د نادولتي ادارو لخوا په لویې څارنوالۍ کې پیل شوي دي چې اوس هم یې زیاتې ستونزې راپیدا کړي دي. د لوی څارنوالۍ مرستیال مرستندوی ادارو او هیوادونو غواړي چې د کاري ظرفیتونو د لوړولو او لازم امکاناتو د برابرولو لپاره له لوی څارنوالۍ سره همکاري وکړي. بعد از دې تحت یک پلان واحد نه به طور پروپاګنده ما نیازمند یاستیم که را وسعت ببخشیم از مرکز شهر کابل، از مرکز پایتخت ما در سطح ولایات و در سطح 34 ولایت و 365 ولسوالی. له بلې خوا د نوموړي ادارې مسؤلین وایي له دې مخکې هم د دې ادارې د کارکوونکو د مسلکي ظرفیتونو د لوړولو لپاره یو لړ پروګرامونه عملي شوي، خو په ډېری دغو پروګرامونو کې لازمه همغږي موجوده نه وه. د یادونې وړ ده چې تر اوسه د لوی څارنوالۍ کابو 3900 کارکوونکي د مسلکي ظرفیتونو د لوړولو په پروګرام کې شامل شوي دي.